دلدار وای چې په هغه لاره باندې ځو او زه ورته یم په دې لاره ځو دا اوس وګوره دا پټه روان هم ده او په سپیډ باندې به ورسو که نه نو دی وایي نه پیدا ځو په هغه سیډ باندې ځو دا پیدا چې خلک را روان دي دې باندې که ته ولاړو مې تا به خپل ځای ته رسوي صحیح ده سال وو بجے کام لیتا ہے نیشنل جیش نیشنل جیش پر نہ خوشحال ایش پر یو وی یو وی یو وی کا خیر ان شاء اللہ نیشنل جیش پر نیشنل جی نیشنل جیش پر ہاں چھٹی دے لگا کر خپا پدے نہیں ماں خپا پدے ماں چھ موبائل کے میں چارج کام دے دلارا اور دلارا ہاں وہ صحیح رہتا نن پارسل کے دا یو ایچ کم دے دا نیشنل ڈے نائٹ تھے نو ڈیر زیات رش تھے اور اللہ تعالیٰ دی خیر کی ڈیر زیادہ مزہ دا دا چکر راغلی یو ہمارا یوٹیوب چینل وہ سب اور چاہیے سبسکرائب کرے تو ہمارا یوٹیوب چینل سبسکرائب کری اور پدے برج خلیفہ کے سبسکرائب کری ہاں صحیح تھا پکا میں وضو یہ ہے چھوٹا سا خوبصورت سا کار ¡Gracias!
ورتا ته دا دې نو دې کو ته ویډیو کوم ګورې دا په یوټیوب کې ښه ده ټول نه سوري سوري اځه دې سټه دې سټ راځه دا چې دی اله کدا خو پکې بینډې ایم دی یار بینډې دی آو دا ڈرائی فروٹس دی ډېر خوري خوري زبردست ډېر خوري خوري زبردست ڈرائی فروٹس دا چې کوم دی دا میان دی ډېر ښکلي ښکلي زبردست او دا واړه واړه ماشومان دا ورته خوشحالیږي دا شارک مې دی شارک بس نننۍ ویډیو چې دا هغه په دې ځای باندې فینش کړو بلدار جاز ولي وایه جاز په کومه اخیره کې راوله شاته ښکاري نو دا ویډیو په دې ځای باندې فینش کو ان شاء الله نیکسټ ټایم به ویلاګ جوړو او کو سپورې زما یوټیوب چینل چا نه سبسکرایب کړې نو زما د یوټیوب چینل درسه سبسکرایب کړئ صحیح ده او ویډیو لایک کړئ شیئر کړئ والسلام دا ویډیو په اخیره کې زمانه زما خپل بوټان یو شیو ما زه به تاسو ته په ویډیو کې خیمه چې ما ګوچی والا بوټان اغوستي دي او په $100 مې اغوستي دي نو دا به زه تاسو ته په نیکسټ ویډیو کې وایم صحیح ده دلدار اول څه ته نور شي سیکنډ فلور زه وځو د ټایم د میټرو ښه میټرو کولاو شو بس کولاو شو صحیح ده بس دیکھیے بھائی خیر دادا طرف نہ ہوا